अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा लिज़्ज़ालिमीन मिन हमीम वला शफ़ी'इन युता' वक़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आख़र मा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर अन जाबिरिन अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इत्तक़ुज़्ज़ुल्म फ़इन्नज़्ज़ुल्म ज़ुलुमातुन यौमल क़ियामह रवाहु मुस्लिमुन औ कमा क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम इज़्ज़तमंदो मशरानो और कुरुनु के बाहया व बाफरदा तुरसरो ख़ैंदु मैंदु कमा आयतुना चमास्ता सुलवान दे तिलावत कल देखे रब्बुल आलमीन फरमाई मा लिज़्ज़ालिमीन मिन हमीमिन वला शफ़ी'इन युता' द ज़ालिमानु द पारा बा पौरस द क़यामत हिस्सुक दोस्त नहीं वला शफ़ी'इन औ पौरस द क़यामत बांदे बा द ज़ालिमानु द पारा हिस्सुक सफारिश को उनकी नहीं दा से सफारिश को उनकी युता' चिदाग खबर उमनलिश बिया अल्लाह फरमाई मा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर सूक बहुम द ज़ालिमानु द पारा इमदाद को उनके नवी और हदीस द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च मुस्लिम शरीफ के जिक्र शवे दे आगा में दरते हुए च मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इत्तक़ुज़्ज़ुल्मा द जुल्म नजान बच के द जुल्म नजान उस आते फ़इन्न ज़ुल्म ज़ुलुमातुन यौमल क़ियामह ज़का जुल्म दा बद क़यामत पौरस बांदी तियरीवी मतलब दा चे द इंसान पसर बांदी बदा यो बूझ हुई न मुसलमानानो ता द इस्लाम चे सुमर तालीमात थी अग तालीमातों के यो अहम तालीम मुसलमान तदादे चे जुल्म मकवा जान दाद जुल्म न बच का नारवा जुल्म और गलत कार
دا مکوا زکا سباب دا رب العالمین دربار کے جاڑے نو دا سبا دا جڑان خدا دا چنن زان دا ظلم نہ بچ کا زکا حدیث کی راضی رسول اللہ علیہ السلام فرمائی چھ دا قیامت پا ورز باندے بڑیر دا انصاف تلا قائم شی او ہر ظالم نہ بداغت ظلم بارک رب العالمین تپوس کی تردی رسول اللہ علیہ السلام فرمائی مسلم شریف کی دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے کہ دا اللہ حبیب فرمائل لَتُعَدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ أَهْلِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ کہ دا قیامت پا ورز باندے با ارچا تخپل حق پورا پورا ادا کی گی پورا پورا حق با ہر چاہتا ادا کی گی چاچے سے زیادتی کڑے رے اغلب سزا ورکو لکی گی او چا سر چه زیادتی شوی دے آغا سر با رب العالمین دا رحم معاملک یو داغی عوض باوردور کی تردی پیغمبر علیہ السلام فرمائل حتی یقادا للشات الجلجاء من الشات القرنا چکم اخکراوری بیزی پا دنیا کی پا بیخکرو بیزی باندی گزار کڑے دے اللہ بے لگ وقت لجوندے کی او اغا بیخکرو بیزی لبا اللہ اخکر ورکی او ددیخ کروری بیزین بخپل بدلوالی تاسد انصاف رزدہ ہر ظالم با در رب پا مخ کے ادری گی نو ہر مظلوم بم در رب العالمین مخ تولاڑی بیا در رب مخ تبا دا یو ظالم سترگر استل نی در رب مخ تبیا دا یو ظالم زور او دبدب نشی چلے دے نو حتی یقادا لشات الجلجائی من الشات القرنا دخکروری بیزی او دا بیخکرو بیزی بدلا کے بہم اللہ تپوس کی بعض محدثین وی دا کنایہ دا دیت خبرنا چڑیر لو انصاف بکی گی او ہر ظالم تبا دا اغد ظلم سزا ورکو لکی گی او ہر مظلوم سر با انصاف کولیش اسلام یو دا سی دین دے کہ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کل ہم دا اسلام احکامات بیانی نو پیغمبر علیہ السلام ورسردار ٹکی فرمائی چھے اے زما امتیانو خیال کوئے ظلم انکے زیادتی انکے دا حجت الوداع پا مقبان دے پیغمبر علیہ السلام امت را جمع کو او پیغمبر علیہ السلام ورطو فرمائل حل بلغتو آیا تاسو تما دین را رسول دے کنمی دے را رسول ٹھول ورطو اید اللہ حبیب دین دے را رسول دے بیا پیغمبر علیہ السلام دا حجت الوداع پا مقبان دے یو خطبہ فرمائل دا پاگا خطبہ کی دا اللہ پیغمبر فرمائلی دی چھ اے زما امتیانو دا دجال فتنہ با آخر امت باندے رسی زان دا دجال نبچ کے زکا دے بس پا یو سترگ باندے لندی دے بزان تا رب وائی خستاسو رب لند ندے او بیائیو فرمائل الا ان اللہ حرم علیکم دماءکم و اموالکم ستاسو مالونا او ستاسو بدنونا اللہ پتاسو حرام کری دی سمانا دا یو سڑی مال تا بغیر اجازت نشی استعمالو لے نو دا یو سڑی بدن اغت بغیر اجازت نشی استعمالو لے مطلب دا چی دا انسان قتل کول ہم حرام دی اور دا انسان مال بیزای استعمالو دا حرام دی نو دا پیغمبر علیہ السلام آغا آخری خطبہ کہ وہ فرمائلا او بیو فرمائل لا ترجعو بعدی کفارا زمان بعد دوبارہ کافر نگر سے سنگ بجی دوبارہ کافر گرزو
دوبارہ کافر گرځیدلو مطلب دا دی چې پیغمبر علیہ السلام فرمایل یضرب بعضکم رقاب بعض، چې داسې نوي چې د یو بل سټونه الوزوي. مطلب دا چې ای زما امت مسلمه د ظلم نه ځان بچ کې، د نارواو نه ځان بچ کې، اور د زیاتی نه ځان بچ کې، چې سبا د رب العالمین مخې ته تاسو ظلم کوونکي نه یې ولاړ، تاسو باندې دا پرچی نوی کټ چې د یاره ګاونډي سره ظلم کړی دی، یاره چې د پلانکی سره ظلم کړی دی، یاره چې د پلانکی سره ظلم کړی دی. نه، لا ترجعوا بعدی کفارا، زمانه بعد کافر نشه. څنګه چې تاسو د یو بل سټونه کټ کوئ، یعنی د یو بل وجل به تاسو کفر ته ورسئ. نو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام راوړل شوی دین هغه کې د دې خبرې طرف ته لوی دعوت چې اے مسلمانانو د ظلم نه ځان بچ کې، د زیاتی نه ځان بچ کې، په کمزوري سړي باندې ظلم مکوئ، هیڅ چا سره ظلم مکوئ، ځکه د ظلم باره کې به رب العالمین تپوس کوي. نو نن مسلمان ہر مکتب فکر پا خپل خپل ځای باندې په ظلم کې مبتلا دی. ټولو ته رب العالمین دا پیغام دی چې ظلم مکوئ، ظلم مکوئ، ظلم مکوئ. دغه رنګ حدیث کې راځي، رسول الله علیہ السلام فرمائی من ظلم قید شبر من الارض توقه من 7 ارضین. چاچ رچانا پا ظلم باندی یو لیش زمکا ٹنگا کڑا، یو لیش زمکا خلق دیر لگا گڑی. من ظلم قید شبر من الارض، یو لیش زمکا دی ٹنگا کڑا، توقه من 7 ارضین. دا قیامت پا ورزب رب العالمین دا انسان تا دا اویاو زمکو توق واچی، او بیا بے پرشتی غربی چی دا سوچت کا د زمکه سر ټوکړه څوک نشي اوچتولی، چې اویا زمکه دلا دې زمکه ته وګوره، داسې اویا زمکه به امیل کړي شي او تعالی به غاړې ته واچولي چې د دې سړي به سټ هم ماتي، ملا به هم ورنه ماتي. بیا به پرشتې په کوتکو د شا طرف نه وغي چې دا هغه زمکه ده چې تا ورسره مینه کوله، دا هغه زمکه ده چې تا پې رب خفه کو، اوس دا اوچته که. نو پکار دا زمیدار دا یو بل پولی وخی گناہ نگنی، دا پولا وخل دا دمر عظیم گناہ دے چھ دا قیامت پا ورز با دا اویاو سمکو توک غاڑی تا چھے. نو بیا چا سر چھ رخپلو زنانو دا خویندو وغیر ایسیوی، نو دا اللہ پا دربار کے بدا دیر لوی مجرمان ہوئی. ذکر حدیث کے رسول اللہ فرمائل من ظلم قید شبر من الارض توقه من 7 ارضین. چاچی یو لیس مکا پا زور قبض کرا، دا قیامت پا ورز بدا اویاو زمکو توب اللہ رب العالمین ور بغاڑا کی، یا دا وہ زمکو توب. نو بہرحال مسلمان تا دا تعلیم دے چھ دا ظلم نزان بچ کا، او پا دی باندی یقین ساتا چھ اللہ رب العالمین بن ظالمنا دا اغا ظلم بارک ضرور تپوس کی. حدیث کی راضی بخاری و مسلم متفقن علیہ روایت دے، ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے، دا اللہ حبیب فرمائل ان اللہ لیملی للظالم، اللہ رب العالمین ظالم تا محلت ورکی، ظالم تا رب العالمین محلت ورکی. فَإِذَا أَخَذَهُ لَمْ يُفْلِطْهُ، خوچ کل رب العالمین راٹین کی اوزل لم ثم لم يُفْلِطْهُ، بیا رب العالمین پریک دینا. نو کل کل کہ انسان ظلم گئی گنا، نو دیر پر اخپل ظلم خوشحالی گی نا، دیر پا دی دوکہ کی نا پریوزی جماعت اللہ سنوئی نا. ان اللہ لیملی للظالم، اللہ ظالم تا محلت ورکی، مزی ورطا خلق ہوئی پریخے دے. کلا کلا یو سڑے ڈیر ظلمون کئی، خو رب العالمین داغنا انتقام ناخلی.
رب العالمین آغت سوئینا لیکن کلے چراٹنگ کی نو بیای اللہ رب العالمین پریگ دینا نو ہر انسان تا پدی کی دعوت تے او ہر انسان تا دا عبرت تے چھ اے پا ہر قسم ظلم کے مبتلا انسانا اے دا ہر قسم ظلم تا مخیدن کے انسانا ہے ہر ظلم تا لاس اچھون کے انسانا پا دی باندے دوکا نشی چھ تد رب العالمین پا نظر کی نہیں پا دی باندے ہم دوکا نشی چھ اللہ رب العالمین پتا قادر ندے نا داتا چھ پا کم طریقہ باندے ظلم کئے کپردی مان نرانی ولے رے کہ غریب سڑی باندے ظلم کے کپلار سر ظلم کے کہ گاونڈی سر ظلم کے ہر چا سر چھ ظلم کے نو یاد ساتا ان اللہ لیملی للظالمی اللہ ظالم تا محلت ورکی فَإِذَا أَخَذَهُ کلچ اللہ ظالم تلا سوا چی او داغن دا انتقام فیصلو کی ثم لم یفلتہو بیائی رب العالمین پریگ دینا بیائی فکر مضبوط وی نو ہر ظالم تا درخواست دے چی دا خپل ظلم نا توبہ باسا مخ کی دا دینا چی رب العالمین دی رونی سی ذکا دا اللہ گرفت جدنا غصخ دے ان اخذہو علیم شدید دا اللہ نیول اغد دردناک دی و سخت دی اول اللہ صبر کی انسان تا خوچکل انسان اغا دا حد نووڑی نبیا رب العالمین رانیول کی اور رانیول دا اللہ بیا دیر سخت وی اللہ دی منتاسو دا خپلی نیوکی نوسا دی او اللہ دا منت دا ظلم نا دا منکی دو توفیق راکی مخ کی دا دیر جا اللہ عذاب راکی خو شیطان دی سڑی تا دا ظلم خیستکی نن مسلمان تا ظلم بہادری خکاری چی دا خوری سے رانی ولی دا یا دا گاونڈی نظمک رانی ولی دا یا پا گاونڈی باند ظلم کئی خپی پیدنا بھئی یا دا گاونڈی لاری تنگا کرے دا یا دا کمزوری زمیدار پولا والے دا یا پردے ٹانٹی را پا مخکڑی دی یا دا غریب نا سپیوڑی ہوباسی دیوئی کری دا بہادری دا نا دا بہادری ندا لیکن دی تو ظلم وئی خو اللہ عذاب زکن در کی چی ان اللہ یملی للظالم اللہ ظالم تا محلت ورکی تا تینن محلت در کر دے تا منا فرمانوں کے لگیائے دا ظلم دے خو اللہ محلت در کر دے دو سود معاملات کے اللہ محلت در کر دے خور لر سر ظلم کے اللہ محلت در کر دے خزی و بچو سر ظلم کے اللہ محلت در کر دے مور و پلار سر ظلم کے اللہ محلت در کر دے خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغام مورا فَإِذَا أَخَذَهُ کلچ دے رب رونیوی لم یفلتہو بیا دے رب العالمین پریگ دینا دا اللہ نیول بیا دیر سخت دی پکار دادا چھ مسلمان پخپلو اعمالو باندے سوچو کی او زان دا ظلم نہ بچ کی زان دا زیادتی نہ بچ کی پیغمبر علیہ السلام یوزلے و فرمائل معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے پیغمبر علیہ السلام دا صحابہ و مجلس تراغے وے فرمائل واتق دعوت المظلوم اے زما صحابہ اے زما امتا دا مظلوم دا آہ نہ اویرے گے دا مظلوم دا جڑا نہ اویرے گے دا مظلوم دا فریاد نہ اویرے گے فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب دا اللہ او دا مظلوم دا آہ پا منس کے سپردہ نشتا کل چنے پچا ظلم کو اگا اللہ تا چغ اکڑا چے اے اللہ دا دی ظالم نم اخلاص کی فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب نو دا فوراً دا آواز اللہ ترسی دیو جن رونو دا ظلم نزان بچکو نن کشمار شروع کرو یو گھنٹہ کی نہ ختمی گی چی مسلمان دا ظلم پا کم و کم انواعوں کی شامل لے دا ظلم نزان بچ کے خود طولنا اول ترین ظلم چلے اغا شرک دے لقمان علیہ السلام خپل بچی تا نصیحت کی ورتوی بچی زان
دے شرک نہ بچ کا یا بنیا لا تشرک باللہ اے بچی ازان دے شرک نہ بچ کا اشارہ دے چھ معشوم تا ہم نصیحت کے نو اول دے شرک نہ بچ کا دا بو نے میں روا چھ بلا رالا شرک نے اول بچ کا طولو نہ خطرناک بیماری شرک دے او اشارہ دے چھ معشوم تا پا ابتدا کی توحید خایا نو لا تشرک باللہ اللہ سر شریک میں جوڑا ہوا بیا فرمائی ان الشرک لظلم عظیم شرک عظیم الشان ظلم دے او دا تاریخ دے اسلام و قرآن خود لے دا چی دے شرک امر عظیم جرم نشتا سیدنا نوح علیہ السلام چکل کشتے جوڑا کڑا پا آگ کشتے کی دا ہر جنس دو جوڑے ہوئی اگے کے سپے ہم و پیشو پکے ہم و خنزیر ہم پکے دے انسانان ہم پکی دی دا نوح علیہ السلام پکشتے کی دا خنزیر او دا سپی زیشتا خود مشرق کنعان زی پکی نشتا اشارہ دا چھے مشرق تا ہر طریقے سرا نجات بند ہے اللہ رب العالمین نوح علیہ السلام توئی دا ہر جنس نہ دو جوڑے کی نوا اللہ وی نن دنیا اور آنوم پا مشرکانو باندے زناور پا کناس دی سپی تم زی ملاو دے پیشو خنزیر تم زی ملاو دے و قنعان دا غرسر تا خطلے دے دا قنعان مشرک تا دا نوح علیہ السلام پا کشتے کے زی ند ملاو دا دلیل دے چھ قنعان مشرک او ہر مشرک دا سپی و دا خنزیر نا ہم زیاد پلیت تے زکا چھ کنعان تزے ملاو نشو سپی تزے ملاو شو ان شرکا لظلم عظیم شرک طولنا لوئے ظلم دے او اعلان اللہ فرمایو انما المشرکون نجس مشرکان پلیت تی نچہ چا دا پارا دا نوح علیہ السلام پا کشتے کے زی نشتا اغدا پارا نند مسلمان پا ماحول کے سنگ زی ملاو دے عرض میں دا کوچ دا ظلم دا ہر نوع نزان بچ کو خود ظلم لوی نوع دا آغا شرک پکار دا چھ مسلمان دا شرک نزان بچ کی گیرہ دی سپین دا تسبیح ہم در سر دی چھ دا ازان آواز اور نو تازہ و دست چردام دیم کری دی مخامخ جیب کی دی مسواک ہم دے گیٹے دی مخکار کری دی سیروزہ و چلہ دیم لگو لے دا او دست چردام کی مانزن مخ کرارہ سے نفل ہم کے اللہ تا مدرے گے خوچ در در باندے راشی بیا آواز کے اید بغداد چاہی میرانا مادنی ولی لمنستانا اور رسی گا لوی ازوانا زور دے زیاد دے ہر چانا نو ددا سے مشرک بارک اللہ فرمائی انما المشرکون نجس پدا سے مون زبان دے او پدا سے تصبو باندے تنچ اخلاصی دے مشرک دا بیت اللہ غلاف انیوی او دا بیت اللہ غلاف نیولے دے پا خانہ کعبہ کے ولار دے خوچ اللہ سر شریک پیدا کی دا سے مشرک دے لکا ابو جہل صرف پا حج باندے و پا مونز باندے سڑے نا مسلمان کی گی ترسو چی دے دزل تار اللہ سر پا دی لگو لینے چی اے ربا دا یو کلی پیر و فقیر دا یو کلی دربار دا یو کلی درگاہ تا سر شریک نشتا ہر پیر ہر قبر ہر جوندے ہر مڑے ہر نبی ہر ولی تا تا محتاج دے رب استا مختا تمام دنیا زیرو دا صفر فاورتی چھ ترکمی دا عقیدہ نہ جوڑا نو دا اڑ روجیم فیدہ نور کی او دارنگی دا اتو لک روپو حجم فیدہ نور کی لنبے با ضمیر پا دے خبر تڑے چھ زب اختونیم زخپل خزی سرا پا خنداو پا اشاراتو کی شریک نمانم نو آغا دلوی عرش و فرش مالک سرا با پا صفاتو کی شریک سنگ برداشت نو بہرحال دا لقمان علیہ السلام بچیلا معشوم دے دیر ورکوٹے دے آواز اوکورتوی بچے دے خوراشا او چا معشوم راغے نو یو خبرنا دویمنا فوراً ورتوی یا بنیا اے زما بچوڑیا لا تشرک باللہ چرت رب سر شریک پیدا نکی
ان الشرک لظلم عظیم، کائنات کی عظیم الشان ظلم چی دے نو آغا شرک دے. بہرحال پابندگانو باندې د ظلم بارکی انسانانو ته یریدل پکار دی. پیغمبر علیہ السلام یو ځل صحابه کرامو نه تپوس کوي اتدری من المفلس، اے زما صحابه تاسو مفلس پیژنې، تاسو غریب پیژنې؟ صحابه کرامو ته فرمایي المفلس فینا من لا درهم له ولا متاع له. اے د الله حبیبا مونږ غریب هغه چاته وایو چې تشتورخانی، موبایل کې ور سره هم بیم نه، د ټلیفون پیسې مور سره نشته، هغه میسج ور سره نشته، موږ دته غریب وایو. لا درهم وله ولا دینار لا، ایس شی وسره نه تشتورخانی، موږ دته مفلس وایو. پیغمبر علیہ السلام فرمایي نه، مفلس دا نه دی. ان المفلس من امتی من یاتی یوم القیامت بصلاة، زما د امت غریبانان هغه خلق دي، زما د امت مفلسه هغه خلق دي چې د قیامت په ورځ براشي بصلاة، دنیا منځونه به ورسره، وصیام ډېر روجې به هم نیسلي، حجونه به هم کړي، وزکات ډېر زکاتونه به هم ورکړي، خو ویأتي قد شتم هذا ډېر عملونه به ورسره. خلک وایي حاجي صاحب لاړو اوس به جنت ته لاړ شي، یاره جي روجهدار صاحب لاړو، منځګزار صاحب لاړو اوس به جنت ته لاړ شي. خو چې څنګه دی لاړ شي نو ګاونډیان به پرې راپنډ شي، ورته به یو وایي چې قد شتم هذا د خو ماته کنزل کړو، نو څه نیکۍ به تې هغه والي. وقذف هذا څوک به وایي په ما یې بدنامه لګولې وه، څه نیکۍ به تې هغه والي. واکل مال هذا د چا به مال خوړلي، څه نیکۍ به تې هغه والي. وصفق دم هذا او چارنګ د چا به وینه توی کړي، څه نیکۍ به تې هغه والي. وضرب هذا او څوک به وخلی وي، په چا به سپېړه چلولی وي، څه نیکۍ به تې هغه والي. فیعطى هذا من حسناته وهذا من سیئاته، بس نیکه او بده خو به په دغه طریقه تقسیم شي. بیا وی فإن فنیت حسناته قبل ان يقضى ما عليه، نو چې دی دا حساب کتاب کوي نو فورا بد د نیکه ټول ختم شي، نو بیا به هم په د قرضداري زیاتی. نو داسې د حساب کتاب ورځ وي، داسې د اندازې ورځ وي. پیغمبر علیه السلام په جړا شو، وای دا کمزوري غریبانان به وي الله اوس په زمونږ د ګناهونو د پاسه واچو. دیتا وی د حساب کتاب ورځ تاسې ورځ ده چې کله د نیکۍ ختم شي بیا به دا مظلومان وی الله اوس په زمون ګناهونه بار کا، خو مون خلاص کا او دی غرق کا، نو بیا به په الله دا هغه خلکو ګناهونه واچي. نو قرآن حدیث کې رسول الله فرمایي ثم طرح فی النار، هغه حاجي صاحب او هغه منځګزاره به فورا د اور منځ ته وړي. پکار دا ده چې دنیا کې ځان د ظلم نه بچ کو. دا خو دنیا دا یو سپیړه دی بچا تا وکړه نو پته نه لګي، آخرت کې د دې یوې سپیړې ډېر لوی زور دی. دا خو دنیا دا پردي شوتل ته د لور نیولې ده، پردي پولی ته د کودال نیولې ده، پردو ټانټو ته د چرنې خورا کړې ده او ته لګیاي هغه ناروا کې. لیکن یاد ساته د دې ظلم بارکه با په قیامت کې تپوس کیږي. محمد مصطفی فرمایي من ظلم قید شبر من الارض توقه من سبع اردین، چاچ رچانه یو لیس مکه هم قبضه کړه د قیامت په ورځ به د اوز مکو توک د غاړې ته چولی شي. په کار د چې د ظلم نه ځان بچ کو. او ظلم د هر سړي ځان له ظلم دی. د چا ظلم د مور او پلار سره دی، مور پلار سره سپک ګوري ظلم ور سره کوي. څوک د ښځې لپاره فرعون جوړ شوی دی، بارې په غوسه چرګ نه تښتي، خو کور کې دومره غوسې دي چې هګې مه کوه. په ښځه چې راباندې کې وی وخي نو تورې کې ډوکې وله مات کي. هلکه دا خو زنانه ده، غریب او کمزور ذات دی، دا د وخلو دپاره پلار تا ته حواله کړې ده. دی خو ویلي و چې په شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم زد د پاره ما ځان حواله کړی دی. دا خو د رسول الله په دین ستا په نکاح کې راغلی ده، ته دومره وخې ولې دومره یې ووخي چې ډاکټر ته بیا ځان نشي خولی. ښځه چېرته خاوند ډېره وهلې وه نو توره کړې وه،
نو ډاکټر تلاړه ډاکټر وته وی دا ولې راوته د شرم وی دا غویله ترا کړو او تی دا خړې سوار د سم پاس وایو چې لته تر دې را رسیدا اتم پته وجره دوه خو دا غوی یادی نو بہرحال ظلم پا ہر اعتبار ظلم دے دا ظلم نزان بچ کے چاچے ظلم کڑے دے دا آغا تاریخ دا کامیابے نہ دے چاچے ظلم کڑے دے دا آغا تاریخ شرمندہ شوے دے چاچے ظلم کڑے دے اللہ آغا رسوا کڑے دے چاچے ظلم کڑے دے دا آغا تاریخ کستر کی ٹیٹی دی ورنہو گور آغا فرعون تا چی دا مصر پا پارلیمنٹ باندے اولار دے اعلان کئی انا ربکم الاعلا زستاسو لوئے رب یما او کله چې په قتلونو باندې شروع شي و فرعون ذل اوتاد میخونو والا به ورته وي شپږ میخ به وسره خزه به سملولا رابع اوستا د خاوند مخیتا د بچو مخیتا خزله په یو تلی باندې شپږ انچ میخ ټکوا په بل تلی باندې شپږ انچ میخ ټکوا په یو خپې په تلی باندې ټکوا د بل خپې په تلی باندې ټکوا پنځم میخ ولا په ملا باندې ټکوا شپږم میخ چې به په سر باندې ټکوو د خزینه ساوتا د دنیا ماشومان قتل کړي دي هر قسم بی عزته د خلکو کړي دي د ظلم تاریخ وګورا خلق به د نوم نه یریدل لیکن کله چې رب العالمین اراده وکړه چې دا د ظالم تاریخ دنیا کې د امن نور کوما ظالمانو سټونه به وګد شي او الله فیصله وکړه چې د انجام د خلکو ته خیمه د سمندر په منځ کې راونی سو بلا لخر هم ور سره دي پیسې هم ور سره ده غش هم ور سره دي لشکر هم ور سره دي طاقت هم ور سره ده چې راټینګ کو او د جهنم دروازې کولاو کړي او په هغه سکروټ کوئی ور لګیدو په هغه شغلوي نظر لګیدو نو فورا چغه والا آمنت برب موسی و هارون الله رب د موسی منم الله رب د هارون منم الله ورته ګیلا وکړه الان اوس دا خبرې کې وقد عصيت من قبل زور تاریخ دی د مصر په پارلیمنت یاد کا आवाज د نو کړي چې انا ربکم الاعلى ویراوی نسه ابو کې غوپا ولا ورکړه ساده په ابو کې وته بهر ننوم پروت دی د جامع ازهر سره په مصر کې بالکل آغا اډو کې پراته دي مسلمان ته د عبرت نشانه ورکړه چې اے مسلمانا امن خو خوا اے مسلمان ظلم مکوا اے مسلمان ناروا مکوا چا چې ظلم کړي دي تب سمر ظلم کې دا گاونډي پوله بوخي تب سره ظلم کې په یو غریب نه بس پیړو باسي تب سمر ظلم کې خزي سر به ظلم کې ستا بس ظلمي پلار سره به لهجه سخت کې الله وي په دې ظلم د نمبر نه کیږي چا چې د ظلم د وجه سر کې خکر کړو ځان ته فرعون وي نن دا هغه فرعون دانچې ته وګوره لخر ورته ګوري فرعون غرق او تباہ کو دا الله د انسانانو تخی چې د ظلم انجام خو نه وي سیدنا ابراهیم علیہ السلام د توحید आवाज اوچت کو خپل توحید د الله بیانو صفا مسئله کولا او داسې مسئله چې توحید به همیشه بے لالچ وي او صفا به وي اول پلار ته ګوتونی ولا یا ابت انی اراکا وقومک فی ضلال مبین اے پلار نمبر 1 تو گمراہ نمبر 2 دی قوم گمراہ دے صفا توحیدی ہوئے مقابلہ کے ډیر خلق رالو خو یو ورکی نمرود عمراغی ظلم شروع کو اللہ دا اغا ظلم بدلہ کے سچلو کو اللہ پہ یو ماش مسلط کو پٹول قوم دا ماش و عذاب راگے دا نمرود سپگمی تا ماش ورننواتو او دا تاریخ کتابون ذکر کی اللہ مذہبی چو گوڑ ماشو ماش ایسے مسشین دے جو بیا گوڑ شی لیکن چې پوزی ته ننواتو دماغ والا خراب کرو بیوی عرص پریگ دے سوک چې زما دی محل ترازے دا سجدی پزے او دا سلام پزے دا چپڑا زما دے سر لرا بغاوے پا دی حال کی تنساوتو مردار شو دو خبری دی یو نتیجہ ورکی دادا چی دا توحید مقابلہ مکوا لکہ دا نمرود پا شرم پا مرگ باندے ملشی دویم پا کی دا عبرت دے چی ظلم مکوا دا ظلم انجام خنوی نمرود ظلم کرے واللہ پا شرمون شرمولیو ظلم نہ مسلمان لزان ساتل پکار دے نن مسلمان ہمیشہ پا ظلم کے لگیا دے
ہر مکتبی فکر تا دعوت دے چھ ظلم مکوا اول اید اللہ بندگانو دا اللہ پا حقوق کے ظلم مکوے لوئی ظلم چھ دے اگر شرک دے شرک مکوا سوک دا مور پلار سر پا ظلم کے اختدی اے مسلمان دا مور پلار سر ظلم مکوا سوک دا خزی سر پا ظلم کے اختدے دا خزی سر ظلم مکوا سوک دا بچو دا گاونڈی سر پا ظلم کے اختدے دا سے مکوا دا رب العالمین دربار کے بسبا جاڑے و دا نجات لارا بدے رہی دیو جنا پکار دادی چھ امت مسلمہ ہر قدم نن نفس اخلو پا دی سوچ سر اخلو چھ چرت ظلمونکو چرت زمونگ دا سپیڑے زمونگ دا لاس زمونگ دا جب نسوک آزار نشی زکا دا یو آہ بارا کے بم تپوس کی او حدیث کی راضی رسول اللہ فرمائی آغا مالدار او آغا بادشاہ دی اویری گی چھے دا آغا دا سترگو رائستو دا وجی غریب غگ نشی کولے دا دا فخر خبر ہے نا دا دا جڑا خبر دا چھے یو سڑے پا علاقہ کی دمر ڈنڈماری شروع کی چھے دا آغا دا ظلم دا وجی غریبانان خلق سر نشو چتولے او کم سڑے چھے دا ظلم آواز اچت کی منگتاسو پا دے علاقہ کی وینو کنا یو غنڈا سڑے چھے راپاسی دا خلقو دو ہر سبی عزتے کی او ظلم کی یو پہ اللہ پیخ کی سر والا روک کی گروک نکی ہر فرعون لرا موسیٰ پا دنیا شتا اللہ رب العالمین دا سی نتیجے تے ورسی نو خدا ندا چی دا اللہ دا کتابنا دا تعلیم حاصل کی چی دا ظلم نزان بچ کی زیادی مکوا دا رحم معاملہ کوا غریب گاونڈے دے دے اغسر دیر پا خطن دی باندے ملاوے گا تریو تندے چاہتا مساتا زکا دا نننے ظلم بدی سبا مرے تا غخیگی او بل ظلم دے دا حکمران صرف عوام تا دعوت نہ دے حکمران تو ہم دعوت دے چھے اے مسلمان حکمرانا دا مسلمان پا ملک کی اسوی دن کی پا مسلمان باندے نافذ حکمرانا ننستا دا ظلم اول و آخر معلوم دے ننستا پا حکمرانے کی دا غریب سحال دے یو دا امت دا عقائد و دا بیدینے دا وجہ اللہ منگائے غند عذاب راوستی دے بل دا ظالم حکمران پا منگ باندے مسلط کرے دے دا رب العالمین دا سوال دے دا التجا دا چھے اے رب العالمین منگ دا ظالم فاجر حکمران نخلاص کا او اللہ دی پا منگ اغا حکمرانان مسلط کی چی دا غی سینہ کی دا قرآن و دا سنت رڑاوی ترکمی پوری چی پا مسلمان باندے دا قرآن قانون یا دا قرآن و سنتنا باخبر حکمرانان ندی مسلط دا فاجر و فاسق حکمرانان با زمون ستاسو دا مال و دا بدن سکے اللہ گواہ دے بعید و لری ندا چی زمون دا خزو بیزتو تبا ہم دا فاجر حکمران تیار چی وجہ دادا چی مسلمان دا اللہ دا دین نباغی دے اللہ رب العالمین دے دا تمام امت مسلمہ دا ظلم نخلاصی نصیب کی اللہ رب العالمین دے پدے خبرو باندے منتاسط دا عمل توفیق رکھی یا رب العالمین سمر خلق راغلی دی پزلکی شریح حاجات دی یا رب العالمین حاجات شرعیہ پورا کی یا اللہ سو قرضونوں کے مبتلا دے پریشانوں کے مبتلا دے تانے تحصیل سر مخ دے یا رب العالمین دا ہر مشکل نجات ورکون کے ذات تی اے ربا ہر مشکل کی تا نجات ورکڑے دے یا رب العالمین مونگلا دا موجودہ مشکلاتنا نجات راکا اے رب العالمین چی دا سیدنا یونس علیہ السلام پا آہ سرا دا سمندر پا تور تیارو کی دا مئی بند خلط کلاولو شی نو اے اللہ نند دے مسلمان او دا دے غمجن او بیلار مسلمان پا احسرا ہم انقلاب راوستے شی یا رب العالمین مو دا دے حالاتنا بچ کا یا رب العالمین دے دا ظلم و دا بربریت پا حالت کی چھ یو خواہ خود مسلمان پا کپرے باندلو بھی کی گی یو خواہ پا چیشنیا و تیسنیا وغیرہ سمر بہر ملکن دی فلسطین دے یا رب العالمین دا مسلمان دا زنانو عزت سر لوبی کی گی بلخوا دا پاکستان آغا دیندار مسلمان دا منگائے او دا سلو پریشانو شکار شوئے دے یا رب العالمین تا تجاڑو یا رب تا تجاڑو یا رب نور ستا دا امتحان دا تحمل و دا برداشت نیو یا رب العالمین من پس سچ توبو باسو دا امت پا حال رحمو کا
یا رب دا خو اخیری امت تے رب ہر گناہ بکوی خو یا رب تا تا معلوم دے چھ پا ناموس رسالت باندے دا دا کلین شو والا خلق دا پا بازار کی گرزیدون کے خز ہم چھ آواز اچت کی یا رب بیا خپلو وینو تو یا ولو تا تیار دی رب دا دا غیوی جذبے پا خاطر باندے تو امت پا حال باندے نن رحمو کے یا رب العالمین دینداری پا منکر آولے یا اللہ بی دین زمون ختم کی یا اللہ امت شیطان روان کڑے دے جہنم طرف تا اللہ دا امت تربیت جنت طرف تا کی وصلی اللہ تعالی علی خیر